حروف مقطعات د عربي لغت حروف څونه دي لکه ها یو کم دیش چې کله الف او حمزه ځان ځان له حرف شمار کی چې کله الف او حمزه ځان ځان له شمار کی نو دا بیا 29 حروف دي او دا قران کریم په 29 سورو کې دا حروف راغلي او کو الف او حمزه یو شمار کې نو بیا څونه دي 28 حروف دي او بیا چې کوم دینو دی کی چې استعمال شوی دی نو سورلس حروف نو بیا پکې نیم استعمال شوی دی په خبره باندې پیګي او لكل كتاب سر وسر الله تعالى في القران اوائل السور يا فواتح السور اوائل السور يا فواتح السور او بیا موږ او تاسو ته دا خبره کړې و چې بي چون کې دا مقطعات نو الله عالم بمراده بذلك او سوق اغه تعویلی معنی کوي ماره تعویل چې حروف الفاظ د قران کریم په درې قسمه باندې دي یو تعویلی کیږي محکمات چې یعنی واضح او داغي معنا معلومه وي مراد یې معلومه لفظ هم معلومه دا محکمات شو بل متشابهات چې اغا معلوم المعنا او مجهول المراد وي او بل مقطعات چې نه معنا معلومه وي او نه مراد معلوم وي بلکې دا سر او راز وي او کله کله د دې تعویلی معنا کیږي چې را دې کې داغي هغه مضمون ته اشاره وي په خبره باندې پیږي یا چې کم دین او دغه څه خبرې هغه راز ته اشاره وي او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ با دعا غوښته په دې باندې یا قاف ها یا عین صاد یا حمیم عین سین قاف ته زما دا حاجت پوره کا دا او کا هغه او وغیرہ په خبره باندې پیږي نو طامنا طاهر هامنا هادی الی صراط المستقیم خبره باندې پیږي هادی الی صراط المستقیم او دا طه اسم من اسماء النبي صلى الله عليه وسلم اسم من اسماء النبي صلى الله عليه وسلم او دا خبره ده چې الله رب الجلال د انساني هدایت لپاره اغا د خپل رحم په بنیاد باندې ارسال د رسول او انزال د کتب کړي دي څنګه لګا نه ټول خبرو کنا د خپل رحم په بنیاد باندې الله رب الجلال د انسانانو د هدایت لپاره ارسال د رسول او انزال د کتب کړي دي لیکن فائدہ بتنا اغا سو اخلي چې فطرت برابر پیدا بتنا څوک اغا څوک اخلي چې فطرت یې مسخشي ویني خپل فطرت یې خراب کړی نه وي په خبره باندې پیږي کنه نو پیدا بتنا صرف فقط د خلق اخلي او دا سورته طه کې الله تعالی وایي چې ګوره پیغمبر دا قران تا باندې ما دې د پارا نه دی نازل کړي دې د پارا مې نه دی نازل کړي چې ته په مشقت کې پروزي یعنی دا سه مشقت چې اغا سشی لگا بیزائی نا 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 دا بیزائی مشقت نده بلکه دا خو الا تذکرت اللی من یخشا چه سوک دا خودی را یریگی نو دا اگر پارا تذکرت دا یاداشت ده سشی ده لگا یاداشت ده یعنی اللہ رب الجلال دا دی انسان پا دی طبیعت کی او دی پترت کی او سلگولی ده لگا دا منگا و تسوی چپ و تواییو کنا یو چپ الله رحم الجلال په دکی لګولې خو بیا خو هغه چپ خو چې کله دی موبایل ته ورته کې وردن نه کې کنه او به برابر کې هغه سیم کله اولېږي کله اونې لګي یا خو په یو ان سفر کوي یا یو شی وی یا بل شی وی یا ستا فینګر پرنٹ هغه دی نه لګي نن سبا نو چې نه لګي نو بس وتا ته ویرا نا کار نه کوي واه پیګې پی نو بس ما او ته چې هغه چپ اولېږي دو نو هغه شکر دی الحمدلله سه شو سوی ودا ودا اکتیویٹ شو او دا نور خلقو دا اغانا ریشه بی بس دا اللہ رب دل
ندی ایکٹیویٹ اور کانا نو بدا پدغه بنیاد باندې الله رب الجلال د دغه خلق هغه ندی لا ګوري نو الله تعالی وت تذکره وی او تذکره په موجوده اصطلاح کې چاته ویل کیږي کا په موجوده اصطلاح کې ټیکټ ته ویل کی الله تعالی وینا خو مرګ ټیکټ ته نو کوچا واغشتو نو دی سفر کولیش ځکه بغیر ټیکټ سفر کرنا ممنوع ہے بغیر ٹکٹ سفر کرنا ممنوع ہے تو بس ماتا گورا لگا تا تا خونن پا گاڑی کیم بوئی چھے چاچا سارا ٹکٹوں نے اخپل خوال ٹکٹوں نے راوالے تا سارا ٹکٹ نشتا والے ماں سارا کو پیس خدا تو کچھ صحیح شوئے نا او کنا نظا پر زیب دے بدے نا بوزئی بارے دے صحیح شوئے اللہ تعالیٰ ویدہ ٹکٹ تے کدا دان سارا واقش تو خطبہ رو را سے او کنی شیخہ اللہ تذکر ہاں ٹکٹ دے او بیا اللہ رب الجلال دا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام واقعہ رسول اللہ مبارک تا بیانی دا پارا دا دی چگورا کنا پیغمبرا کتا یوازی نو موسیٰ علیہ یوازی ہونا کتا جواب رستا پا مقابلہ کنی نو ولی دا موسیٰ آغا سو آغا جابر ظالم او بدترین کافر بلکہ دا آغا سزا اغم یاد آوا او تا دا و تد با میخ بانے بے سزا سلی بانے بے میخون اٹھاکوا او بلے دا خبر دا چی کفار مکہ بداوی کفار مکہ بداوی چی دا سنگ پیغمبری دا تا ملو شوا دید پارا خو نسو یو حل بردارے والا تقریب اوشو نبلا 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 کم دے تا پیغمبر شو والو بیا دا پیغمبر انو اللہ تعالیٰ ہوئی چی دا پیغمبر ہے دا پارا خوز دا سی دستار بندے نکو دا دستار بندی خو بدعت تی دا سشی رہے لکا دا خو بدعت تی کما قالا مفتی تقی دامت برکاتو هم العالیہ اگوی دا بدعاتو تروان دی لہذا وی دا دستار بندے دا ختم اول پکار دی خبر بانے پی گی کنا لکا دا خو گور چی سو منگا تا اسلام وینا غبا کو خان سیشو تا موستا طبیعت خونا کنا نو بہر تقدیر اللہ رب الجلال وتوی چتے گور موسی تا اغا سو پیو دشت بیا بان کے رارا وان فقال لی اہلہم کثو انی آنستو نارا سآتیکم منہا بخبر او جزوت من النار لعلکم تستلو دیر پارا خدا ندا او بیاد مقدس و مقاماتو لگا پکار دی او بیاد آرا چی خبر خبر کے اغا با مکمل مدلل بے کے او مفصل بے کے چا پر وابا نساتی چی مخیط دی سوک ولارد ما موسیٰ علیہ یو طاقت ورکڑو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لما دا سے طاقت ورکڑو چھ ما بہت وی چھ کلبا دیکھ وادیکھ وقی تو تسو کا دا لکڑا او دا لکڑا لکی چھ دا دونا وا عام تا ورسر دا سی چکاوا دا سی چکاوا او چھ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام با اگر دولا نو دا با غٹے دا غٹے دا غٹے دا چھ دا بوئی اے فرعون تے چھو گردولا کنا نو دا فرعون دا دی محل دا لان دی تا ہے دا جا دا یو لان دی جامع کی خودا او دا بلے دا سو چطول و چطول و چطول و چطول و چطول و چطول خرق علتے کی خودا او دا موسیٰ دا فرعون دا بلڈنگ 70 گزو سنو او یا گز اچتو او تا گز دی دی بھی نو دی وجہ اللہ رب الجلال دا غی تکلا سوی صوبان مبین وتوی نو صوبان مبین پا دغی بنیاد وتوی او کلا کلا وطا اللہ تعالی وی جان نم والا مد بیرا کلا وطا جان وی چمچکی وتوی نو چونکی دا حرکت پا اعتبار سر دا جسامت پا اعتبار سر دیر غٹ ہو لیکن دا سنو چی پا اغی کے اغا غٹ والی کی سستے ہو سستے پا کی نو آو پیگی پی دا زان لخبری بی بخبر بانے پیگی کم دا جر طولو نا نرے بدن دا والا بما سرونو دل بی انشاءاللہ وګر دی ما سره سو ګر دی دلی سو کر تر ګر دی دلی پیدل تر تر ډیر نرا سره خان نور تر رسیدلی چریم نه دی ته خبره ان ته نن خیر دی تجربه ته نن تجربه وکړه نو دا کله وی دا سي او هر غټ لټ نه وی ها او دا قاعده کلیه نه ده قاعده اکثریه ده نو دا قریده موسی علیہ الصلوۃ والسلام په دغه مار باندې هم موږ کوم دنو دا قاعده دی هغه وای ما کړه هغه یو څاړو فقیه هو کنه نو هغه
و دغه کوله د فقې جزئیه بیانوله چې ما جاری غی ته ویل کیږي چې هغه بوس وړي نو په دې باندې بودس کیږي په دې باندې بوس کیږي او دس کیږي نو بس ال ته یو منطقي مولا وسره ناشته پاتې وته وی دا قاعده دې ماته د زمونږ د کلی پسند آبا زمونږ د کلی سندا هغه یو بوج بوس وړي لیکن او دس کیږي خبر ابانی پیگے دا حسین اللہ دا وی کنا لگا قیدی اکثر کلیہ نے وی قیدی اکثر اکثر یہ وی خان لگا بہر تقدیر نو موسی علیہ السلام او بیا اللہ رب الجلال اخر کی وی چی پیغمبر فکر سو کا چی دی خپل اہل و عیال تے دی مونز حکم کوا پدا غی بانی دا غشا دنیاوی سوچ و فکر ولا مواقع دین دے مخامخ کا چی دین دے مخامخ لے خپل باز چی کم دینو ودا دو روزے بندوبست اور لزقوں طہ صحیح شو لگا نو پیدا بتی نسو کخنی چی فطرت مسخ شوی نوی فطرت مسخ شوی نوی ما انزلنا ندینا دلکڑی منگا علیک القرآن لتشقا چدا چیت پا تکلیف اوچد کی الا تذکرہ مگر دا ہویو نصیحت تی یاداشت تی لمن یخشا اغسوک چدا خودی نیری گی تنزیل اس دا چی خط دا چا دا لخ نراشی نو اغا کاتب تا کتلیشی چی لکوال سمرا اوچتے اقمرا دا اغا دا مکتوب درجو تجدوی اللہ وی تنزیل ممن خلق الارض نازل شوی دا اے نازل دل دا دی چی دی تنزیل نازل دل علیکا مصدری مانا باتے نازل دل دا دی چی دی ممن خلق الارض اغا چی پیدا کردی دی ازمک لرا والسماوات العلا او دالول اسمان الرحمن وعلى العرش استوى رحمان فعرش بانی قائم شو عرش بانی قائم شو نظر شان دے لگا متشابهات شاخص له ما في السماوات وما في الارض قران کریم کی چکم دے کم دا سے آیات نرا دی لله ملك السماوات والارض له ما في السماوات وما في الارض او شیخ تب ورتولی کی ملکن دا دا اللہ مملوک دی خلقاً دا اللہ مخلوق دی عبیدا دا اللہ بندگان دی تصرفا اعتبار دا تصرف دا اللہ تعالی دی ملکاً خلقاً عبیدا تصرفا ملکاً خلقاً عبیدا تصرفا بیا بارا تا نویم بدا یو دل شو خالقا مانا بیم در تبیانو کو لہو دا دغن اللہ تعالی دا پارا ما فی السماواتی اغچ پاسمانون کی دی وما فی الارد سچ پزمک کی دی وما بینہما سچ دا دی پا ما بین کی دی وما او اغا تحت السرا چلان دی دا نمدار خطی لان دی دی چی دا نمدار خطا سرا نمدار خطی تبیلی دی دی نو آغا لان دی نچ سدی نو اغا اللہ تعالی دا پارا نمدار خالقا و ان تجہر بالقول کته چرت جہر کے پقول سرا نو کو ٹک تکوا فانه دغ اللہ تعالی چ دی عالم السر اغستا پٹ خبر اغستا پ مزہ خبرم اوری واخفا او پوشیدم او یعنی چ بالکل ایت پشون دو بان عمران ولی یعنی ستا لکی چ کما پٹھا لاغم یو نو سو خبر شو جہر سر او اخفا خفی نو اے جہر سر او خفی نو خفی جہر پگا چپی بلے موری سر چ بس دا سی پخ پلے موری یا دا چ می کومل ماتا گورا لکا تکلم دی پلانی کڑے ساس لکی ستا پٹے و اخفا چ لا تا پ خیال کی میرا گلے سوال بڑے پ خیال کی رضی اللہ تعالی وی اگے بات دا حال صحیح شو تا پ کی فرق تے ہاں سر خفی اخفا اللہ لا الہ الا ہو دغا اللہ تعالی یو معبود دی اللہ لا الہ الا ہو نشتر معبود مگر دغا یو اللہ تعالی لہو الاسماء الحسنہ دغا اللہ تعالی خشت نمون دی سوا دا لفظ اللہ زکا لفظ اللہ کلمہ دا جلال کلمہ دا جلال اگا چکم دی اسم ذاتی دی اگا پا صفت بانی دلالت نکل اگا پا ذات دلالت بچاوانی دلالت کی ذات بانی دلالت کی خبر بانی پی گی کنا او دانو پس صفات بانی دلالت کی نو اللہ تعالی وی تمان دا غوار یا اللہ یا رحمان یا کریم یا اللہ
يا رحيم يا الله، يا ستار يا الله، يا غفار يا الله، يا وهاب يا الله، يا رزاق يا الله، يا تواب يا الله، يا صمد يا الله، يا شاكر يا الله، يا صبور يا الله، يا رحيم يا الله. وهل أتاك حديث موسى؟ هل پمانا دا قد سر را دي؟ او چه کل پمانا دا استفهام سر را دي؟ بخبر بانه پیگی؟ قدل تا پمانا دا قد سر را دي. قد یقیناً راغلین تا تا خبر دا موسى اذ را آنارا کل چه اوکا دا اور ایک نارن نور فشکل دا اور نور فشکل دا اور فقال امید لأهله اخبر خدتا ام کسو تاسو دلتا کینے انی آنستو یقیناً ما مانوسا کو زمحسوسو ما امیلی دو نارن اور لرا لعلی آتیکم اے لعلی آتیکم شاید چیز راتا کم تاسو تا لعلی ایوی دکا چی پتہ نہیں لگی چی راتا مکن راتا اور آگلے دیکھا نہ دیر آگلے قرآن و حدیث ندقینا خاموش دی خود منگا استاد محترم قاضی محمد امین سیب رحمت اللہ تعالی علیہ وی چی دا دا منصب نبوت نا خلاف تا چی وہ تیوی تا فرعون تلان شو دیر آگلی خزیلی استاد دا اللہ کار دی لعلی آتیکم منها بقبس یو چنگاری قبس سروٹ یو چنگاری بدل روڑا او اجدو علی النار ہدایا و اممم پدغی اور سرا بودن ہدایتو یعنی حادین بودن منا حادین او دا ویدا سوا چی دی دا مدین نرا روان شو چی دی سو شو لکن دا مدین نرا روان شو شعیب علیہ السلام وطبی چاہی دی کہ آلتے کہ حکومت نا اسم دا چاری دا فرعون دی وطبی ارس جی دی کماتا کمور یاد شوی ما تا سو شیر دی لکن ما تا مور یاد شوی دا نو زخو بس دا سنده دا چی پاتی شما وطبی ٹک تا تو خوزی خوطا قصی چل دی نوی ارس چی نو نو دی فرعون چی کم دی کنا وی پا آم روڈو نو باری دا چی پوستو نلگو او دی وی لیو چیر دا منگ یو مطلوب کس دی چی منگ سر پاتی شوی دی دا آغا تاسو دا گاڑو چکن کبی نو کچر تم دیو موندو نو موسیٰ علیہ السلام دا آم لاری نا سید پا زنگلی لارا بانی لارا یعنی سنگا چھ مثلا ما تو گورا لگا یو خورا تور خم باڈر دے کانا او یو دا غریزی لاری دی نو پا دی غریزی لارو بانے اسم کابلیان اوڑی رو گی پیشوی پی دقا سے خبر شوا نو موسیٰ علیہ السلام امدا سے پزنگلی لارا لا او چھ پزنگلی لارا لا نو دقا تکی تکا تو رشباوا یخ سیلے لگی را یخ سیلے لگی را بارانم کی را او دا موسیٰ علیہ السلام کور والا بی بی تا سفورش اینام ہوا سواد فا وو را او ها سفوره بگی بی سواد سفوره داغی نام اسمها سفوره دی اهلیه اسمها سفوره دقل دو تولی که بس اسانه خبر شد ناغی تیوی او ای دا ولادت پا دیتیم یو دا درمائشم ضرورت شد و تیوی اوڑی کسا برو که تا اسم یخنی کی یڑج دبانی راغلی دی بارانم دی چس دل رون فلما اتاها کل چراغ دے دیتا نو دیا آواز اپنیشو الکا دا سر مانا دا کم سی غلا او کم دا آہیب نو دیا آواز اپنیشو یا موسیٰ اے موسیٰ انی انا ربک عدد تاربیم فخلا نالیک اذا کہ موسیٰ علیہ السلام وی دی لکڑی پا دی دیکھے دا سی دا واقع ما خدا اکلا صحیح شو او دا سی کرے فاقا او روچے شنو وی دو اپا سی دا سی کرے بگے بے بچین او روچے شنو دا سی کرے با دا کلتا کے آواز شو چھے نا موسیٰ ایسا خجودا دا انی انا ربک عدد خود تاربیم فخلا نالیکا او باسا پل پیزار لرا انکا تجی بالواد المقدس پیو پاک از مکبانی توا اسمہو توا توا اسمہو توا چینو میں توا رے آنے کا پیگی پی او اسمہو توا خا او کنا دقا یو ٹکی پکی نکی یو ٹکی پکی نکی گی پا خبر آبانے پیگی کنا اکثر نو بیا طالب تپتہ نے لگی چی خدا یہ دا سو ویدی شو
ته په وادي مقدس توا باندې نه پاک ازمکه باندې چې نو مې توا دي یا توان تو تقربا چې دې کې به ته ماته نږدې کېږي دا تقرب زیری وانا اخترتک او ما ته وګوره لکه د دې دینه معلومه شوه چې مقدسو مقاماتو کې پیزار ایستل پکار دي مقدسو مقاماتو کې پیزار ایستل وانا اخترتک ما ته ځان د پاره غوره کړې فاستمین وورا لما یوحا هغه چې تا ته وحی کولی شي اننی انا الله زهو الله تعالی لا اله الا انا زیم یو معبود فاعبدنی وحدنی واقم الصلاه لذکری یاد کمنز او قائم کمنز لرا اقامت الصلاه قران کریم کې دا مانزه د پاره د اقیمو صیغه استعمال دي اقامت څه ته ویل کیږي یعنی ادا الصلاه بفرائضها وواجباتها وسننها وارکانها مع اوقاتها بجماعت مع باوقاتها مع جماعت باوقاتها مع جماعت یعنی اے ادا کول د مانزه دي سره د فرائض او واجبات او مستحبات او ارکان او پخپل او اوقات کی با جماعت دا را فخر الاسلام شیخ سے معنا وا او هغه به وی کساره پکې واغشت معنا بدنه غلطی صحیح شو لذی کری دما د یاد د پارا یعنی چې څه پیدا ته یاد شي وی کو یو سړی قسم وکړي چې زه الله ما یادای پیګی پین او دا چاته وې چې مثلا ما ته وګورې اے تو قاسم داسې یې کنه بس خو چته یو دوه رکعت نه پړو کو ټیم ته وګوره وی را خو بس وخت خدای یاد ولم پیګی پین او قسم هم پروت اخبار شي ځکه الله تعالی وی چې زه ما یادې نو زه بدیا ان ذکرتنی ذکرتو و ان نسیتنی ذکرتو کما یادې او کو نه یادې نو چې یادې خو خامخا دې خدای یادې و ان ذکرتنی ذکرتو کتا به یادوما و ان نسیتنی ذکرتو ک بیا به یادوما خو صرف د دې دنیا په انعاماتو کې ان الساعه یقینا قیامت چې نه آت یتن راتن کې دې اکاد اخفیها دا قریب ده چې زه پټوما لتجزا دا علت د اتیان دی خالقا دا علت د اخفا نه دی علت د اتیان دی چې قیامت راتون کې ولی لتجزا کل نفس د پاره دی چې ورکړي شي چې ورکړي شي کل نفس هر یو نفس تا بما تسعى جزاء ما تسعى بما تسعى جزاء ما تسعى جزا دا هغه چې د سکړی دي چې منډې والی دي فلا یسدن او اسما ته وګوره رسول الله ته مبارک صلی الله علیه وسلم ته جرأت الله ورکی څه ولا ورکی نه جرأت ولا الله ورکی فلا یسدنک عنها وا دې نړۍ تعالی را دغه خبرې نه د قیامت د ذکر نه من اما سو کو لا یؤمن بها چی تبا ایمان نساتی پاغه بانی و تبا هوا هو او تابیداری د خواہشات کړه دا فطر دان او اغلا تبا برباد او خلاص شو الله تعالی و تو و ما تلک بی یمین کیا موسی دی خلاص کی دی سدین والے الله تعالی کا پتہ نو پتہ و الله تعالی خدا د مزید یقین راتلو دا پارا چې او دا دقه شیر خو چون کې بیرستو به موجوده مو رتب کړه په دې بنیاد باندې قال هي عصا دا خو دې زما لاټه راغ اتوکل علیها پد باندې تکیا لا گم وا احش بها علی غنمی او زرا سندم پدی سرا پانی پچی لوخ پلوانی چیلې را سودروما د اون اعلان دی او بدا نو وسغه پیرا پروزی او دوی پوری پیګی پی او کنه کدا علا غنمی د چیلو خپل د بار عام معنی کی کنه لکه شیخه ها عام معنی څنګه کی د چیلو د بار د چیلو د بار کنه د چیلو باندې خون کی کنه باندې کی د بار کی ما باندې کی د بار نو هغه تک بیا علا په معنا د لام اخلي لغنمی او د تک چې د پاسه تر سندم او دا پسې وی چې دا سارو د پاسه خلک پانی را سن دی خلک او جی
ولی فیها معارف اخرى او ددی دی کی مار پار ډیر نور پی دی او کله کله خدا سی دی جی جی ز دچ داسی ای چې دا ځان ته داسې کېدم سوترې جوړه کم کله کله داسې وي یو ناړامه غوندې سړي هغه ته ونیسم او یو خو غزارې ووام هغه پې سمتم خبره باندې پېږي دا بلا پېدېدي هغه کسان ول د شعیب علیه الصلاة والسلام هغه قوم چې ورته وي دا تاسو څه کوې تاسو ولې نه دغه قال فما خطبکم څنګه کم نه کېدی شلمه سپاره کې را روان دی که نه قال تعالى نسقي حتى يصدر الرعاء وابونا شيخ كبير فسقالهما ندو ورته رقت له خړو په ته ویل کړه تاسو څه کوي د وګو ولینم ورکاوي په ته ویل کړه په کلار مړ په ته ویل ولي په کلار کېنم خوښه او چې غیر خوا کې دل نو داسې ماته وګوره لکه نه خوا کې دل او چې نه خوا کې دل نو ته داسې او چې داسې کړه چې غیر دل نو داسې په یو ګټ هغه ورواټه نگی بھی او هغه بسلوی تو کسان وی اوچتا دا تفسیری روایت بس موسی علیہ السلام دا سے پرواخ ویو او دا سبلا نو دا وی لی پی ها معارب اخرى دا سی بی سڑو دوبن بی جی کلا سمو او نو بی سڑی توبا وکلا پا لاس بانے سمے خبر بانے پی گی نو بس اغل تک بیا وی ربی انی لما انزلت الی من خیر قال القها يا موسى وي غرد و اي موسى فالقاها د غرد لا فاذا هي حيه تسعى دا مارو چ منډي وخلي موسى عليه الصلاه والسلام امتنا ويري طبعا ويري طبعا قال لا خذها وي نساء ولا تخف ما يريغا سنعيدها زرد چ واپس بكو مندل را سيرت اهل اولى اغفل بني حالتا بل وزمم يدك الى جناحك او تدي نزديك دا خپل لاس لرا دي خپلي چاہتا لکا ترختا تخرج بيضاء روب باسي تو بيضاء سو سپين من غير سوء دا بغير دا سو بيمارينا بغير دا سو بيمارينا بغير دا آية اخرى دا بلن نشان را لنوريك د پار د دې چې موږ او خایو تا تا من آیاتن الکبرى د لوی خبرنا ځکه چې ته دا لاټه راځه ور وګور دې نو دا بغټي غټي غټي یو دا غراغه بیلډینګ اخر سر ته بځي دا لنوريا کم من آیاتن الکبرى اوسو کا اذهب الى فرعون انه طغى ته ال ورشه فرعون تا ځکه چې دا خو ډیر سرکشه شو دا سر یار ما خو زه به دا صورت ختم کوم خو بس اوس چې نه ختمیږي سو کوم ختمیږي به ها دا کله کله بیا موټر وې ته شي کنه او بیا وی سیټ بیلټ باندې دیجی کوئی سواری ہاتھ باہر نہ کرے بس صورت دیگر خود ذمہ دار ہوگا دا خدا سی وی الفاظ په کې بیا مقررات وی کنه نو بیا استادانو بوی وی گزر چکا ہے او کله کله بیا وی بیٹی سیکھنے کا دور گزر چکا ہے اب سننے کا دور ہے ہاں خپل انداز وی اور کنا سیکھنے دا وردا روان دی تقریبا دی رمضان المبارک پوری یا سی او دو دری روزی پټ یا رمضان کې سننے کا دا وچ ہاں تراویح زه ته سو ټیم پورا شو نو ها الکه دا تاسو خبره خدا تاسو الحمدلله په دې ټیم کې دا کارم خدي چې دا اوس زما د دې دغه نه بخپله شیر شوی وي که نه دینه شیر کول غواړي